د ولایتونو د مرکزونو د سقوط په لړۍ کې دا ځل طالبانو په شمال کې د بلخ، سمنګان، بغلان او بدخشان ولایتونو پر مرکزونو ډله ییز بریدونه پیل کړي. طالبانو ادعا کړې چې وسلوالې مزار شریف ښار ته داخل شوي، په سمنګانو کې د ایبکو ښار مرکزي زندان نیولی او همدارځې په پلخمري او بدخشان کې ځینې سیمې هم نیولې دي او لا هم د پرمختګ په حال کې دي. نن عملیات شروع شوي دي، بلخ باندې شروع دي، له څلورو خواو نه دا کوټه برخه سیمه یعنې ښار ته لدلار داخل شوی دي، او سمنګان باندې جګړه روانه ده، څلور خواو او پلخمري باندې جنگ روان ده، او بدخشان باندې روان ده. ملي دفاع وزارت بیا یادو څلورو ولایتونو کې طالبانو ته د درنې مرګ ژوبلې اړولو ادعا کوي او زیاتوي چې بریدونه پر شا تمبولي او دا مهال افغان ځواکونه د پرمختګ په حال کې دي. نیروهای دفاعی و امنیتی با حمایت نیروهای بسیج مردمی حملات گسترده و تهاجمی طالبان را بالای مراکز ولایت های بدخشان و بغلان با شکست روبرو ساختند و همچنان حملات طالبان در ولسوالی دهدادی ولایت بلخ به عقب زده شد. نیروهای ما تلفات بسیار سنگین در این سه ولایت به طالبان وارد کردند. په همدیال که د مشرانو جرګې دفاعی کمیسون جګړه د حل لار نه ګڼي او له دواړو لورو غواړي چې د جګړې پر ځای دې په خبرو تمرکز زیات کړي. طالبان بیا اعلان کړی دی چې موږ نور ووته ولس یا څلور ولایتونه نور سکوتو، چې هغه لوی لوی ښارونه پکښې کې دي چې مزار او بدخشان او نور داسې ولایتونه یې کړي دي. اوس هم جګړه روانه ده، نو جګړه دا لار نه ده. موږ پر حکومتي مسؤلین هم دا غږ کوو، پر طالبان هم دا غږ کوو چې بس دی، نور جګړه ختم کړي او سولې ته ولایت ورکړي. د افغانستان ولس او د افغانستان خلک سولې ته ضرورت لري. په ورته مهال د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار بیا له اسلامي اړخه اوسنۍ جګړه ناروا ګڼي او په وینا یې هغوی چې جګړه یې پیل کړي د خپلې جګړې د توجیه لپاره هیڅ ډول شرعي دلایل نه لري. آیا څوک شته چې د داسې ناکام خونړي جنګ لپاره کومه توجیه، مبرر او دلیل هم وړاندې کړی شي چې ځان ورباندې قانع کړي او بل افغان ورباندې قانع کړي؟ او شیطان به هر څه ورته مزاین کړي او حتی ګمان به هم کوي چې له همدغه جنګ نه مخامخ درومې د جنت لورې ته. شیطان به ورته دغسې هم توجیه مزاین کړي، ولې واقعا د چا په سر کې چې عقل او په زړه کې ایمان وي د داسې جنګ لپاره توجیه او مبرر نه شو وړاندې کولی. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دوه ورځو کې طالبانو په شمال کې د بادغیس، جوزجان، کندوز او تخار ولایتونو مرکزونه سقوط کړي او لا تر اوسه تر ولکې لاندې دي، خو د دغو سیمو د بیرته نیولو لپاره هیڅ ډول اقدام نه دی شوی.